السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرجعنا نغلي مالعين كيما مطعم ومطبخ سفرة بنياس بنوم باندجكم تصور بورد ما شاء الله زمان أخبل أفغان ده أم ده ترسان دير خستة ومزيدار زايكا ما شاء الله نمبر وان او تاسو خوراک ترلاسه کولی شئ همدې ترڅنګ طلبات سره هم دوی کنکشن دی او فری ډلیوري شته انشاءالله ستاسو کور ته ضروري مکمل لس برانچونه دي یو په العین کې ودن په ابوظبي کې او دو باندې کار روان دی در ودن برانچونه چې کوم ابوظبي کې دي هغه شارع المطار بین جسرین الفلاح بنیاس الشامخه الرحبه او همدې ترڅنګ الشلیله کې تاسو کولی شئ چې همیشه ویزیټ وکړئ زموږ خپل افغان دی او باید همیشه سپورټ شي راځئ تاسو باندې خوراک وګورم زیرو نه دو زره پورې کسان آرډر اخلو همدې ترڅنګ فری ډلیوري ستاسو د کور دروازې پورې څنګه تاسو عرب مجلسونه عرب انډیوالان درولی تاسو کولی شئ مکمل قسم د تاسو ته تیارولی شو اغام په ډېر کم وخت کې ډېر انتهایي مزیدار خوراک ده لذیذ او خوندور خوراکونه دې په څنګ کې ماشاءالله کباب چې کوم ده ډېر زیات خوندور ده نو ملګرو راشئ تاسو خپل هم تیز وکړئ ډېر یو ښه ټیسټ لري ما شاء الله اكلهم طيب طازج حياكم تي رخ كل زي كايدا ام بونغل ترغلي ام غير زي تقليل ان شاء الله ده زي كام تشرت انا ده ده ايه خوان دوار بخي يقينا ندير خوان دوار بقول لك شن جكم ده مطعم او مطبخ سفره بنيا شكم ده العين كده فلج راح كده وسرى لك ده ادنوك سرا نو دير اسانا وبهترين لوكيشن ده سنايي جكم تاسو خپل افغانان پختانه دي تاسو ته خو ډیر نږدې دی تاسو کولی شئ ډیر مطلب بلس 15 منټو کې تاسو ځان را رسولی شئ